تازه او زبردست خبر پاکستان پر پی ټی ایم لګیدلی بندیزونه لری کړل. پاکستان د پښتون قوم زور ته تسلیم شو. پاکستانی چارواکو تازه څه ویلي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان فدرالي حکومت پر پی ټی ایم د لګیدلو بندیزونو د بیرته لری کولو پریکړه کړې ده. یو شمیر سرچینو د دغه هیواد ډان ورځپاڼې ته ویلي چې دا هوکړه پرون د خیبر پښتونخوا حکومت په مشرۍ د فدرالي حکومت صوبایي چارواکو او سیاسي ګوندونو په ناسته کې شوې ده. په دې ناسته کې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوي هم ګډون کړی و. د سرچینو په وینا د دې پریکړې اعلان د ځانګړو تګلارو په پام کې نیولو سره اوس ځنډول شوی. دغه راز په دې ناسته کې پریکړه شوې چې د خیبر پښتونخوا سر وزیر علي امین ګنډاپور به د دې جرګې په پرانیسته کې برخه اخلي. د پاکستان فدرالي حکومت د کورنیو چارو وزیر محسن نقوي ته واک ورکړی چې له پی ټی ایم سره پر اختلافي مسایلو خبرې وکړي. دانوای په پرونی ناسته کې حکومتي پلاوی له پښتون ژغورنې غورځنګ غوښتنه کړې چې جرګه کې له پارونکو شعارونو او د افغانستان د ملي بیرغ له رپولو ډډه وکړي، خو پی ټی ایم دې غوښتنو ته تر اوسه ځواب نه دی ورکړی. پرون د جرګې په میدان کې د څلورو وژل شویو کسانو د جنازې په مراسمو کې د پی ټی ایم د بیرغونو تر څنګ د افغانستان ملي بیرغونه هم لیدل کېدل. د پاکستان مرکزی حکومت د تیر یکشنبې په ورځ پر پی ټی ایم بندیز ولګاو او دغه سوله ییز غورځنګ یې د دغه هیواد سولې او امنیت ته ګواښ وباله. له دې اعلان وروسته د خیبر پښتونخوا پولیسو او امنیتي ځواکونو د پښتون قومي جرګې پر میدان او جرګې ته راتلونکو کاروانونو بریدونه وکړل چې د څلورو تنو د وژل کېدو او دیارلس نورو د ټپي کېدو رپورټونه ترې ورکړل شوي. د خیبر پښتونخوا د سر وزیر په مشرۍ حکومتي جرګې پرون په خیبر ولسوالۍ کې د پی ټی ایم له مشرانو سره د خبرو اترو هڅه کړې، خو د پی ټی ایم مشران خبرو اترو ته نه دي حاضر شوي. د جرګې یو تن تنظیمونکي ویلي چې حکومت هڅه کوي د دې جرګې مشري او واک په لاس کې واخلي، خو منظور پښتین په دې باور دی چې جرګه د پښتنو ملي دود دی او هیڅوک یې مشري نشي کولی. د هغه په باور پښتون ژغورنې غورځنګ د جرګې د کمیټو بحثونو او نورو مسایلو د تنظیم چارې پر غاړه لري او د جرګې د پریکړو صلاحیت د جرګې په برخوالو پورې اړه لري.